بسم الله الرحمن الرحیم. تیر ورځ موږ تاسو په کلاسي کې په اول بیت کې سبنیټینګ ترسره کړی وو. نن به راځو او په کلاسي کې به په دوهم بیت کې هم سبنیټینګ ترسره کوو چې څنګه موږ تاسو کولی شو په کلاسي کې سبنیټینګ ترسره. تیر ورځ موږ تاسو په اول بیت کې سبنیټینګ کړی وو، هم نیټورکونه معلوم کړي وو او هم د آی پی اډرسونو شمېر معلوم کړی وو په هر نیټورک کې د هاسټونو شمېر. نن راځو پر مثال تاته یو آی پی اډرس درکوي د کلاس A څخه 16.0.0.0 سلاش. ګورئ تېر ورځ به موږ تاسو ته څو راکول؟ سلاش نه، سلاش څو به یې موږ تاسو راکول؟ نه، نن موږ تاسو راکوي سلاش لاس. دا معنا په هاش برخه کې موږ تاسو سره دوه بیټونه آنسو 1 1 3 4 5 6 7 8 دا د لومړني کور نیټورک څو کنو. بیا دوم کور کې څو بیټونه اندي؟ دوه بیټونه نور اندي. ګوره اته دی اول کور دی، دوه دلته نور اندي سي لس. صحیح شو؟ نور بیا څه دی؟ شپږ دانې کور څه دی؟ صفرونه. او دریم کور خو بشپړه صفرونه دي او څلورم کور هم بشپړه صفرونه دي. دلته موږ تاسو راځو ځکه کلاس A اول کور نیټورک ته به ډیفالټ ټول اندي، په دوم کور کې یوازې دوه بیټه آن شوي دي او نور آف دي. دریم کور هم بشپړه آف ده، څلورم کور هم بشپړه آف ده، ځکه دا پکې موږ تاسو سره څه دي؟ هاسټونه دي. صحیح شو؟ اوس موږ تاسو د دوه پورتوانې این په اساس قیمت وضع کوو. د دې قیمت څو راځي؟ 128 د دې قیمت راځي 4 ځکه له دې طرفه به پیوځي. دا خبرې په اول سر کې را ذکر شوي دي. صحیح شو؟ اوس موږ تاسو راځو د دې دغه سبنیټ ماسک ته. سبنیټ ماسک ته که موږ تاسو راسو د دې سبنیټ ماسک اول کور بای ډیفالټ بشپړه آن ده 255 او دوم کور کې دوه آن دي 128 د 4 192.0.0 دا یې سبنیټ ماسک چې هر څو نیټورک ته جوړ کو په ټولو نیټورکو کې آی پی اډرس راچوي، که پی سي ته آی پی اډرس ورچوي، که روټر ته سبنیټ ماسک به یې همدغه خبره خو رسېدلی شي. اوس موږ تاسو غواړو د نیټورکونو شمېر معلوم چې موږ تاسو څو نیټورکه چک کوو لرو. د نیټورک د شمېر د معلومولو لپاره موږ تاسو دوه پورتوان دي آن بیټونو له فرمول څخه استفاده کول. څو بیټونه آن شوي؟ ګورئ دغه په هاس کې چې کوم بیټونه آن شوي دي دغه به شمېر. دوه پورتوان دي دوه پورتوان دي دوه له موږ تاسو سره کېږي څلور نیټورک له موږ تاسو سره په دې آی پی اډرس کې څه شول؟ جوړ شول. انټر کوئ. اوس غواړم هاست پر نیټورک معلوم کړم. په هر نیټورک کې د هاسټونو شمېر دوه پورتوان دي 8 بیټونه به موږ تاسو فرمولو. څو بیټونه اخلي؟ موږ تاسو 14 او 14 ځای څو او شپږ دی 22 بیټونه له موږ تاسو سره چې دي منفي دي 2. ولې؟ یو پکې آی ډي ده او بل پکې براډکاسټ ده. دا به مساوي سي. راځو دوه پورتوان دي دوه ته چک کوو. دلته په کالکولیټ موږ تاسو کولی شو په اکسل کې نظر د فارمولې له لارې دا کار خلاص کړو. صحیح شو؟ خو دلته راځو عملا یې ګورو چې څوک دي. 2 ضرب دی 2 دا یې 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 14 15 16 17 18 19 20 22 څو شو؟ همدغه عدد یې موږ تاسو ته چک کړو په لاس باندې راکړ. دا راځو له دې نه کاپي کوو او دلته یې چک کوو اچوو. منفي دي 2 مساوي به شي له څو سره؟ مساوي به شي له 4 1 9 4 3 2 به ترې لري چې له 4 به 2 چیز دومره. دا معنا موږ تاسو سره 4 نیټورک جوړ شو او په هر نیټورک کې دومره پیسیان موږ تاسو کولی شو وسو. دومره پیسیان چک وسو. صحیح شو؟ اوس به موږ تاسو راځو. موږ تاسو مخکنۍ فرموله کوو. 0 جمع دی ګورئ ښه متوجه شئ. 0 جمع دی 200 او 55 دا مساوي کېږي له 200 او 55 تقسیم دی څو نیټورک دی؟ 4 نیټورک دی. 4 نیټورکو چې تقسیم کړي څو راځي؟ 4 منفي دی 0 په اول کې به موږ ویلو 0 اول نیټورک 0 منفي کوو څو به راشي؟ 3. نو اول نیټورک ته به آی پی اډرس تر هغه وخته ورکوي کله چې د دوم کور 3 ته ورسېږي. بیا به بل ته له هغه چې پسې معلوموي بل ته به له هغه معلوموي همداسې تر اخره. اوس موږ تاسو راځو همدا نیټورکونه ګورو.
اول نتورک چې جوړول زه فرض مثال دی ای نتورک صحیح شو نتورک ای آی پی اډرس یې د 10.0.0.0 دا کنه دا به چې ایډیس 10.0.0.1 دا به د موږ سره سٹارټ ایډیس بیا 10.0.0.2 همدغه سی بروان دغه پروسه خو ته اوس معلومیږي چې څنګه به دا پروسه 10.0.0.255 ته پوری دا ورسي دغه وروسته 10.0. دا به 1 سي او دا به بیرته 0 نه سٹارټ و 10.0.1 دا به بیرته هم 1 تر هغه وخت به دا پروسه روانه وي تر څو پورې دا هم 255 ته ورسي او دا هم 255 ته ورسي دا معنی دا بیا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 255 بیا به دا دوست بیا به دا 255 ځان سي دا به درسي بیا به دا 255 تر هغه وخت چې هم دا 255 سي او هم دا 255 لدی ورسته 10 ډاټ دا دواړه فرض مثال ملټون هم پردي ثانیه هم پردي نو معلومه ده چې ګنټه به وړي کنه ساعت به وړي دا به څو سي 1 سي او دا به تر 0 سي دا به تر هغه وخت رواني تر څو پورې به رواني دا به بیا 0 سي دا به 1 سي بیا به دا 255 ځان سي دا به 1 سي بیا به دا 255 دا به 2 بیا به دا 255 دا به 3 بیا به دواړه 255 بیا به بیرته دا به 2 سي تر هغه وخت پورې چې دا 10 سي او دا درش به تاسو ځکه موږ بیا کله یو اول کور به سر صفر منفي کوو درش به تر راځي دا درش به تاسو دا 255 سي او دا 245 دا به موږ تاسو سره ان بیا 10 دا درش 0 درش به تا دا 255 دا به موږ تاسو سره برودکاسټ ایپیس برودکاسټ دغه ولې موږ تاسو سره اول نتورک اوس راځو دوم نتورک چې دوم نتورک انسان دوم نتورک چې کوم ګور دوم نتورک پر مثال موږ تاسو سره نتورک بي یا 10 ډاټ دا 255 پر سوي دا 255 پر سوي دا معنی ثانیه پر سوي ملټونه پر سوي دا بواړي دا به څه سي درش په تنه بواړي څلور شپه دا به 00 سي دا به دې ایس 10 ډاټ څلور شپه ډاټ 0.1 دا به چې سي سٹارټ ایپیسی 10 ډاټ څلور شپه ډاټ 0.2 10 ډاټ څلور شپه ډاټ 0. دا برواني 3 4 5 6 7 8 255 ځان ورسوي ځکه ته 255 خو له وکړ کې زیاتې ده بیا 10 ډاټ څلور شپه ډاټ دا 255 پر دې کړی دا به یو سي دا به یو سي او دا به بیرته چې دا یو سو او دا بیرته 0 بیا به دا رواني 10 ډاټ څلور شپه ډاټ 1 ډاټ دا به بیرته 1 دا به 1 سي 2 3 4 5 بیرته به دا 2 بیا به دا 255 دا به 3 بیا به دا 255 دا به 4 اخر به دوار 255 پر دا به چې 15 شپه همدغه سی روان تر څو پورې چې کله انډای په څوړ مانه دې برودکاسټ درې وکنو درش پته وکنو درش پته جمع دي ټول سی وکړي دي څلور شي دا یو سلو لا یو سلو وې سوچ چې یو کنټي څوګي یو سلو چې یو کا عادت کمې ده نشته کیسه شو یو سلو وې دبلي دیس یو سلو وې ډاټ ها 255 245 په اینډ آی پی سي او 10 ډاټ یو سلو وې 255 په دې برودکاسټ آی پی سي موږ تاسو سره دا د موږ تاسو ته هم راځو دلته دریم نتورک چیک کوو رسمو دریم نتورک سی ګورو 10 ډاټ دا په څو کې ختم ده دا 255 پر سوي دي تیار 255 دا هم 255 پر سوي نو څه به وسی دا بل یو سلو اته وسی یعنی دا سکانټو ملټونه پرسو نو الته ساعت واو دا به بیرته 0 سی دا به دې ایډس 10 ډاټ یو سلو اته وس ډاټ 0.1 به چسی سٹارټ ایپیسی
10.128.0.2 همدارنګه 10.128.0 دا به 255 ته ځان ورسوي 10.128.0 دا 255 پروس دا به یو دا به بیرته 0 سي 10.128.1 دا به بیرته 1 سي 10.128 دا به 255 ځان ورسوي دا به هم 255 ته ځان ورسوي بیا به 10 دا به یو سل نوي سي دا به بیرته 0 سي او دا به هم بیرته 0 سي تر هغه وخت دا 10 څنګه به معنا دا څو یو سل 20 او ټوټل 40 شپته دا یو سل 20 یو سل یو نوي ته به دا چي کی ځان ورسوي دا به 255 دا به 245 اند آی پی سي او دا 10 یو سل 2 دا به 255 دا به هم 255 دا به د براډکاسټ آی پی سي مشکل خو به نه وي راځو څلورم نیټورک څوم نیټورک ته څلورم نیټورک ډي صحیح شو یو 10 ډاټ زو کې ختم ده دا نوي سو کې دا 255 دا 255 نو دا به څه شي لا یو سل دني به څه ته وایي یو سل دني چې به یو سل درنی چې شي واوړي ډبل به بیرته 0 شي دا به 0 دا به 6 10 ډاټ یو سل درنی وي ډاټ 0 ډاټ 1 by 6 start 10 ډاټ یو سل درنی وي ډاټ 0 ډاټ 2 10 ډاټ یو سل درنی وي ډاټ دا به هم 0 سي او دا به 255 ځان ورسوي 10 ډاټ یو سل درنی وي دا به بیرته سي دا خو ګوره 255 پرس نو دا به یو سي او دا به بیرته له 0 نه سټارټ وایي بیا به 10 ډاټ یو سل درنی وي ډاټ 1 ډاټ 1 دا به رواني دا به 255 ځان سي بیا به دا 2 کېږي بیا به دا 255 ځان سي دا به 2 کېږي تر هغه وخته پورې چې دا 255 دا 255 بیا به دا له 193 دا به بیرته له 0 سټارټ دا پروسه به روانه تر کومه وخته پورې د دې براډکاسټ څو یو سل 2 وي کنه یو سل 2 وي یعنې څنګه یو سل 2 وي پورې او دا څو تر رسیدلی دا خطر کړی کده یو سل 2 وي دا یو سل 2 پورې یو سل 2 چې مې د 4 شپته دا یو سل 1 دا ګور دې چې ماته تیروتنه کړې ولې یو سل 1 خو دا 3 شپته دا یو سل 20 زمې د 4 شپته یو سل 1 راځي موږ یو سل 2 نیولای ښه نو دا به بیرته ته ورسره تغییر کوو سنت تغییر کېږي خبره ورسېږي دا یو سل 2 ده صحیح شو دا یو سل 1 ده دا هم یو سل 1 ده نو یو سل 1 ته ګوره دا 3 شپته یو سل 1 دا وکړه نو دا یو سل 1 پرس صحیح ده جمع د 4 شپته د 255 دا به رواني دا به ټینګ دا به 255 ګوره دا یو سل 1 جمع دی 4 شپته 255 دا بل 255 دا بل 245 دا به اند آی پی سي او 10 ډاټ 255 دا به چي سي براډکاسټ آی پی سي نو په دې طریقه موږ تاسو کولای شو څلور برانچ هم جوړ کو او په هر برانچ کې څو پیسې هم وصل کو یا 20 د 30 40 میلیون 4 لک 9000 4 لک څنګه 4 میلیون 1 لک 4.202 پیسې یعنې دومره پیسې موږ تاسو راکوم خو بیا هم سبنیټینګ دا باید موږ تاسو زده کو په دې پوسو چې څنګه کولای شو کلاسیک سبنیټینګ وکړو ځکه په کلاسیک د نیټورکو شمیر کم دی یو کو نیټورک ده خو د هاشټونو یا د اډرسونو شمیر پکې زیاته نو دلته تېروتنه وسوله دا یو سل یو نوي دي صحیح شو دا له موږ تاسو سره راځو زه غواړم دا بیرته پاک کړم تر څو پورې دا ډیلیټ کوو بیرته راځو دلته دا ورته لیکو دلته متوجه سه 10 ډاټ یو سل یو نوي ډاټ 255 ډاټ 245 دا به اند آی پی سي او 10 ډاټ یو سل یو نوي ډاټ 255 دا 255 څه کوي تېروتنه 255 دا به موږ تاسو سره براډکاسټ آی پی سي نو دا اوس موږ تاسو د نن ورځې درس په دې هیله چې ترې زده کړئ